السلام علیکم درې مهم خبرونو ته ښه راغلاس. قزاقستان له 15000 سیلاب ځپلو کورنۍ سره مرسته کړې ده. قزاقستان په افغانستان کې له 15000 سیلاب ځپلو کورنۍ سره مرسته کړې ده. د قزاقي رسنیو د راپورونو له مخې دغه هیواد له افغانستان سره د بشر دوستانه مرستو په لړ کې تازه له هغه 15000 کورنۍ سره د لومړنۍ خوراکي توکو مرستې کړې چې د وروستیو سیلابونو له امله ځپل شوي دي. قزاقستان ویلي چې دوی په افغانستان سره په بیلابیلو برخو کې خپلو بشر دوستانه مرستو ته ادامه ورکوي. امریکا له هند څخه غواړي د افغان سولې برخه کې د کلیدي رول لوبولو غوښتنه کړې. د هندي رسنیو د راپورونو له مخې امریکایي پالیسي جوړوونکو له هند څخه غوښتنه کړې ده چې د افغان سولې برخه کې کلیدي رول ولوبوي. راپورونه وایي په داسې حال کې چې د امریکا ولسمشرۍ ټاکنو ته ډېره کمه موده پاتې ده، د ټرمپ اداره غواړي له افغانستان څخه د ټولو سرتېرو په ایستلو سره امریکایانو ته خپلې په زړه پورې لاسته راوړنې وښایي. د راپور له مخې د ټرمپ اداره د سولې برخه کې د سیمه ییزو هیوادونو رول ته په کتو هڅه کوي، په دې برخه کې د هند ملاتړ هم ترلاسه کړي څو هر څه ژر وکولی شي په مسؤولانه توګه له افغانستان نه خپل سرتېري وباسي. او وروستی لنډ خبر دا چې عارف علوي وایي افغان جګړې زیانمنې کړي یو، د سولې پروسې بشپړ ملاتړ ته ژمن یو. د پاکستان ولسمشر علي پلوي ویلي چې هیواد د افغان سولې پروسې بشپړ ملاتړ ته ژمن دی. هغه د ملي مسلې عالي شورا له رئیس عبدالله عبدالله سره په لیدنه کې ویلي پاکستان افغان جګړې زیانمن کړی دی او سوله یې د دوی په ګټه هم ده. علوي ویلي هیواد یې له افغانستان سره پر اړخیزه توګه همکاریو ته ژمن دی او په دې برخه کې به خپلې هڅې لا ډېرې کړي. لیدونکو له ملتیا مننه. ښې چاره.